اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو ګرانو زده کوونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته الله پاک دی وکړي چې جوړ روغ دی روغتیا جامع مو پتانوي نوم میرا پیاله خالص حبیبی کوم ټولګای ملسم مضمون مو کیمیا موضوع مو د تیرو درسونو پر دوام د مالیکولونو ترمنځ د جذب قوا و ډولونه دي ګرانو زده کوونکو درنو لیدونکو موږ تاسو تیرو درسونو کې د مالیکولونو ترمنځ د جذب قواوې لوستې وې داسې مو ویلي وو چې د مالیکولونو ترمنځ د جذب او دپې قواوې عمل کا ځینې وخت د جذب قوې غالب شي د دپې قوې مغلوب شي کله چې د مالیکولونو ترمنځ د جذب قواوې عمل وکړي کوچني مالیکولونه په لویو مالیکولونو راډیکال او کریستال او آیونونو باندې تبدیل وي همداسې ګرانو زده کوونکو درنو لیدونکو موږ تاسو د اړیکې او د قوې ترمنځ توپیر لوستای وو ما داسې ویلي وو چې دغه د لاس د بدن غړی دی یوه عضو ده د بدن سره دا د اړیکې په حال کې دی په ارتباط کې دی اړیکه لري اما لاس د تختې سره یا د یوه بل جسم سره قوه ده پس د اړیکې او د قوې ترمنځ توپیر دا دی چې په قواو کې جذب او دپ عصرت نیسی اما په اړیکه کې هغه که آیونی وي هغه که اشتراکی وي هغه که یو طرفه وي هغه که قطبی وي په هغې کې د الکترونونو راکړه ورکړه شریک ښودل صورت نیولو نو د تیرو درسونو پر دوام نن ورځ موږ تاسې موضوع چې ده هغه د مالیکولونو ترمنځ د جذب د قواوو ډولونه دي ګورئ دلته په عکس کې موږ یو دوه دانې دوه قطبي مالیکولونه راوړي یو دوه قطبی مالیکول هم HCl دی بل دوه قطبی مالیکول هم HCl دی دوه قطبی ځکه چې یو قطب یې مثبت بل طرف یې یا بل قطب یې منفي دی د دغو مثبت او منفي قطبونو ترمنځ دلته یوه د جذب قوې عمل لري دغو قوې ته موږ تاسې د جذب قوې ویایو خو ډول یې د دایفول دایفول متقابل عمل په نامه یادیږي انشاءالله چې راتلونکي درس کې ورباندې اوس بحث لرو د مالیکولونو ترمنځ د جذب او دپې قواوې د لومړي ځل لپاره په 1803 میلادي کال کې واندر والس د نجیبه ګازونو د مطالعې پر مهال کشف کړې نو ځکه دغه قواوې د واندر والس ضعیفو قواوو په نامه سره هم یادیږي تیر درس کې موږ تاسو فقط قوې پیژندلې وې چې مالیکولونو ترمنځ د جذب او دپې قوې عمل کا د اړیکې سای پارک په دې کې و چې په دې کې جذب صورت نیسي په اړیکه کې د الکترونونو راکړه ورکړه صورت نیسي اوس اصلي موضوع ته داخل شو دغه قواوې د لومړي ځل لپاره په 1803 میلادي کال کې د واندر والس په نومه یو ساینس پوه د نجیبه ګازونو د مطالعې پر مهال باندې کشف کړلې او د واندر والس د ضعیفو قواوو په نامه سره یادې شوې خو دغه د واندر والس ضعیفې قواوې یا دغه د مالیکولونو ترمنځ د جذب قواوې چې کومې دي دا په څو ډوله دي پر درې ډوله دي اول یا الف دوه قطبي قواوې یا دغو قواوو ته ویل کیږي ډایفول ډایفول متقابل عمل ډایفول ډایفول دوه قطبي متقابل عمل یا د جذب قواوې بی یا دویم ډول چې دي هغه د لندن قواوې دي کومې قواوې دي د لندن قواوې جیم یا دریم آیون دایفول قواوی آیون دو قطبی قواوی پس دی واندر والس ضعیف قواوی پر چو دوله دی پر دری دوله دی اول دایفول دایفول متقابل عمل دویم لندن قواوی دریم آیون دو قطبی قواوی دی رڅو د دوی پاست ازوالای باندې لومړی موږ تاسو کومې قواوی وایو هغه دوه قطبي قواوی دي یا دایفول دایفول متقابل عمل هم ورته ویل کیږي دغه دوه قطبي قواوی چې دي د اصلا خپل په دوه قطبي مالیکولونو کې شتون لري په کوم مالیکولونو کې شتون لري په دوه قطبي مالیکولونو کې شتون لري دیوه قطبي مالیکول مثلا دغه یو قطبي مالیکول دی د مثبت قطب او د بل قطبی مالیکول د بل قطبی مالیکول دی د منفی قطب ترمنځ
دا یو قطب مالیکول شو دا بل قطب مالیکول شو د دې مثبت قطب د بل مالیکول د منفی قطب ترمنځ چې دلته کومه د جذب قوه عمل کا دو تا دایپول دایپول عمل وای څور تا وای دایپول دایپول عمل دغه دایپول دایپول عمل ما تاسو ته پتیرو درسونه کې لوستای وو دا سیمه ویلی و چه دقیقا دایپول دایپول عمل شده دی مختلف و مالیکولونو دی دایمیر و ترایمیر او پولیمیر سبب گردی متوجه شد تاست تخته تم؟ که چیری مگو تاستی یو قطبی مالیکول ولیکو مثلا ایچ دو او دا یو قطبی مالیکول دی که نده او یو بل مالیکول هم ولیکو ایچ دو او دا هم یو قطبی مالیکول دی د دې دغه طرف مثبت د منفی د مثبت د منفی دوه قطبی مالیکول شول دوه دانه دوه قطبی مالیکولونه د یو قطبی مالیکول د مثبت قطب او بل قطبی مالیکول د منفی قطب تر منځ دلته کومه د جذب قوه عمل کا دو قطب مو گفت تاسو دایپول دایپول فورس دایپول دایپول فورس یا دوه قطبی دوه قطبی قوای وای بل مثال در تعلیق مثلا H رابطه اپ هیدروجن پولراید یو قطبی مالیکول ده H رابطه اپ یو قطبی مالیکول ده ده صحای مثبت ده صحای منفی مثبت منفی دو دانه دو قطبی مالیکولونه دی دیو قطبی مالیکول ده مثبت قطب دی بل قطبی مالیکول دی منفی قطب تر مندل چکم دی جذب قوه عمل که دو قطع دایپول دایپول قوه ویل کی دایپول دایپول متقابل عمل یا دایپول دایپول قوه وی هم ورتا ویل کی دو قطع دایپول دایپول دو قطبی قوه و دی پاره موگه زینی مردون هم پا پام کنی ویلی دی تاس متوجه شد دقا دایپول دایپول دو قطبی قوه وی سرکم دی مالیکولون تر منز صورت نیسی دی ایچ سی ایل یا هایدروجن کلوراید یا ایتاس پرس که هایدروجن فلوراید چون مگه تختیب ما خمال تولی کن ده یو دو قطبی مالیکول ده هم یو قطبی مالیکول دو قطبی نلیریم هایدروجن مثبت کلورین یا فلورین منفی هایدروجن مثبت فلورین یا کلورین منفی آیا دی دوگو هایدروجن مثبت هایدروجن مثبت هایدروجن مثبت او د دوغو کلورین منفی تر منځ به یو د جذب قوه عمل و نکړي و به وکړي کله چې دلته عمل وکړلو د هایدروجن مثبت او کلورین منفی تر منځ دلته کومه جذب قوه چې عمل کا دوغو ته ویل کیږي دایپول دایپول دوه قطبی قوه وي ګورئ تاسو متوجه شئ هایدروجن فلورین دای هایدروجن دای فلورین هایدروجن دای فلورین هایدروجن مثبت فلورین منفی هایدروجن مثبت فلورین منفی دوغو مثبت او منفی چارچونو تر مندل به جذب قوه عمل وکړي دوغه ته موږ تاسو وایو دو قطبی قوه یا دایپول دایپول قوه هم ورته ویل کی د دایپول دایپول قوه او یا د دایپول دایپول قوه خواص اول د دایپول دایپول قوه د کوولانت اړیکې څخه سل چند ضعیفه ده یعنی د اشتراکي اړیکې څخه څو چند ضعیفه ده سل چند ضعیفه ده بس دا بیخي اړیکه نه ده ځکه دلته د الکترونونو راکړه ورکړه کله صورت نیسی آیا متوجه شئ آیا دا یوه اړیکه ده نه د اړیکې په نامه شهرت پیدا کړی دغلته دغو ته موږ تاسې وایو قوه ځکه دلته د الکترونونو راکړه ورکړه صورت نه دی نیولی د جذب او دا پی قوی صورت نیولی دویم هر څومره چې دایپول دایپول متقابل عمل قوي کیږي دغه قوه قوي کیږي د مالیکول د شیدو او ویلې کیدو ټکي هم سره کم تکیږي زیاتیږي هر څومره دغه قوه قوي کیږي د مالیکولونو د شیدو او ویلې کیدو ټکي ورسره زیاتیږي په دایپول دایپول متقابل عمل باندې اغیزمن لاملونه چی دي په دغه دوه قطبی قوه باندې کوم لاملونه اغیز لري اول د الکترونیگاتیویتی توپیر د اتومونو ترمنځ د الکترونیگاتیویتی توپیر په زیاتېدو سره دایپول دایپول قواوې زیاتېږي مثلا لکه په ایچ سی ایل کې دا عمل نظر هایدروجن برومید او نظر هایدروجن آیوداید ته قوي دی متوجه شئ تخته ته یو څو مالیکول لیکم درته هایدروجن فلوراید
هيدروجين كلورايد هيدروجين بروميد هيدروجين آيودايد تر طولو قوي دوا قطبي دوا قطبي يا دايفول دايفول متقابل عمل بكومي وكي زياد وي پا هيدروجين فلورايد كي ځکه د دې الکترونیګاتیویټی نظر دی او د دې نظر دی ته سره کمته ده زیاته ده هر څومره چې الکترونیګاتیویټی زیاتیږي دغه متقابل متقابل عمل دایفول دایفول قوت سره کمته کیږي زیاتیږي پی ایچ اپ کې زیاته ده نظر ایچ سی ال کې زیاته ده نظر ایچ بی آر ته پی ایچ بی آر کې زیاته ده نظر چیشته هایدروجن آیوداید دویم د مالیکولونو ترمنځ فاصله دی مالیکولونو ترمنز دی فاصله په زیاتیدو سره دایفول دایفول عمل کمیږي لکه په مایعاتو کې د دایفول دایفول متقابل عمل نظر گازاتو ته قوی ده هر څومره دی مالیکولونو ترمنز فاصله زیات شي دا کمیږي په مایعاتو کې فاصله نظر گازاتو ته کم ده نو دغه قوت سره کم ده دایفول دایفول متقابل عمل ده په مایعاتو کې زیات ده دویم ډول قواوی چې دی هغه د لندن قواوی دی کومې قواوی دی د لندن قواوی دا قواوی د لومړي ځل لپاره په 1930 میلادي کال کې د لندن لخوا په غیر قطبي مالیکولونو کې کشف شوی دی کانکور پوښتنه ده دغه قواوی د نسپرسیون په نام سره هم یادی په سره مسره د نسپرسیون په نام سره هم یادیږي دغه قواوی چې دی اثر یې دایمي دی خدا موقتی دی اثر یې دایمي خدا قواوی موقتی دی او په غیر قطبی مالیکولونو کې شتون لري لکه د الکترون حرکت متوجه شئ تاسو ګورئ دغه هسته ده چه دی؟ هسته ده هسته خو مثبت چارج لري که دغه مثبت چارج دلته وي الکترون دلته که د مثبت چارج دلته وي دو ساحه کې الکترون دلته همداسې د الکترون د حرکت په حال کې دی خو ګورئ دغه موقتی شوي اما اثر یې دایمي دی دغه الکترون خو همیشه دلته د حرکت په حال کې دی وز دلتا گوری موقتی وی ارک انتقال شو دلتا انتقالی کی دلتا انتقالی کی دلتا انتقالی کی دلتا الکترون دی حرکت به حال کده پس اثری موقتی ولی په دایمی شکل سره متوجه شه تاسو ورته وګوره دلتا الکترون گوری انتقالی یا حرکت به حال کده الکترون دی حرکت به حال کی وو اما اثری سره کم تا وو دایمی وو پس د لندن قواوی په غیر قطبی مالیکولونو کې شتون لري د نسپرسیون په نامه سره هم یادیږي د دوه قطبی قواو کارونه ده په کوم مالیکولونو کې دا کارول کیږي په څه شي کې ورڅخه ګټه اخیستل کیږي کولای شو موږ تاسو د دایمیر فولیمیر ترایمیر مالیکولونو په ترلاسه کولو کې له دغو قوې څخه ګټه واخلو دایفول دایفول متقابل عمل او قواوې چې د مالیکولونو په خاص ډول د جامدو جسمونو د یو ځای کولو او منظم کېدو لپاره ورڅخه ګټه اخیستل کیږي په خاص ډول باندې د هغو جامدو جسمونو لپاره چې هغه غیر منظم می دی هغه دی منظم کول لپاره ورڅخه ګټه اخیستل کیږي مختلف دوه قطبی مالیکولونه سره یو ځای کړو لوی لوی جسمونه او مالیکولونه به ورڅخه جوړ شي اینه نور از د درس اړوند مو د کانکور پوښتنه لیکل د هغه پوښتنه دا سده چې د لندن قواوی کوم چې په غیر قطبی مالیکولونو کې شتون لري په بل کوم نوم سره یادیږي هغه قواوی د نسپرسیون په نامه یادی کورنۍ دنده مو دوی پوښتنې دي هر پوښتنه څلور ځواب لري ستاسو سم ځواب په نښه کړئ اوله پوښتنه د الکترونیګاتیویټی په زیاتېدو سره دایفول دایفول عمل څه ډول کی دویمه پوښتنه د مالیکولونو ترمنځ د فاصلې په زیاتېدو سره دایفول دایفول متقابل عمل څه ډول کی هر پوښتنه څلور ځواب لري تاسو سم ځواب په نښه کړئ دا وګران زده کوونکو زموږ استاد دې نن ورځې موضوع تر بیا چې زاستا سیب درنه چوپړ کې حاضرېږم تاسو ټول په لو یو بخون کې الله سپارمه خو وخت خې چاره الله ممل شه